ایلی جاډیلوټ په سحر کې د پیرس په یوه بیکری کې چاکلیټ خرڅوي خو چې مازیګر شي نو د واده کالي په غاړه د ښار په میټرو سټیشنونو خوږې سندرې او سازونه ویشي. نهه دېرش کلنه جاډیلوټ یو له هغه درې سوه موسیقارانو څخه ده چې د ښار د ترانزیټي شبکې لخوا ورته د میټرو سټیشنونو په دهلیزونو د خپل هنر د اظهار اجازه ورکړل شوې ده. هغه شپاړس کاله وړاندې له لورین ښار څخه پیرس ته راغلې وه او د ځان سره د یوې اداکارې جوړېدو خوبونه راوړي وو. په کوڅه کې د سندرو ویلو پرته په میټرو سټیشن دغسې کول یو ستونزمن کار دی. بهر په کوڅه کې خلک په کلاره ګرځي، ودرېږي درته او خبرې درسره کوي. دلته داسې نه ده. زه خپله هره هڅه کوم چې خلک تر اخري شېبې له ځان سره مشغول وساتم، خو دا ستونزمن کار دی. د پیرس د میټرو چلوونکي ادارې د نن څخه پنځه ویشت کاله وړاندې د میټرو میوزیشن په نامه د یوې پروژې آغاز وکړ. جاډیلوټ تیر کال له دغې ازموینې نه بریالی راووت او د مینې، کار او ورځني ژوند په اړه د هغې سندرې د ترانزیټي شبکې کارمندانو ډېرې خوښې کړې. هر شپږ میاشتې وروسته د ښار د ترانزیټي شبکې د کارمندانو یوه ډله خواوشا زر موسیقاران او سندرغاړي اوري، د هغې د هنر جاج اخلي او بیا ترې د میټرو سټیشنونو لپاره د غوره موسیقارانو انتخاب کوي. مونږ کولی شو چې کافی آزاده رای ورکړو، خو مونږ یو نظام لرو چیرې چې مونږ د هنرمند د سندرې تفسیر، تخنیکي صلاحیت او د شخصیت خوږو ته ګورو. په دوی کې ځینې موسیقاران داسې هم دي چې د ځمکې لاندې میټرو سټیشنونو څخه راپورته شوي او بیا یې د فرانس په کلتوري ژوند کې د ځان لپاره لوی نومونه ګټلي دي. جاډیلوټ وایي چې ډېره ښه ورځ وي نو پنځه ویشت یورو ګټي، خو دا کار هغه یوازې د مالي ګټې لپاره نه کوي، بلکې د دغه تجربې څخه خوند اخلي او ډېر څه ترې زده کوي.